لار دي لار جوان جوني لار لار دا بقاي دا پتیارو کی نور الهدائي دا پتیارو کی نور الهدائي لار دي جوان جوني لار دا بقاي دا پتیارو کی نور الهدائي دا پتیارو کی نور الهدائي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، منار راديو ديرو خاغلو أو ريدنكو خواندورونو د اسلام د سپینلار د خبرونې درنو مینوالو محصلینو طالبانو طالباتو او عوامو مسلمانانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. روغ جوړ او سلامت اوسئ. الله عز وجل دې ستاسو دغه غوږ نیونه په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور وګرځي. خوښ او خوشحاله یو چې د نوې خپرونې د وړاندې کولو په منظور ستاسو په خدمت کې قرار لرو. دا د تیر په څیر بیا هم کتاب بلوغ المرام کتاب النکاح کې لسم لمبر باب اللعان پرانیزو. په دې منظور چې تاسو به دا خپرونې په دقت سره اورئ او خپل روزمره مشکلات به د نبوي احادیثو په رڼا کې حل و فصل کوئ، ځکه مسلمان غنی دی په وحی د کتاب او د سنت باندې. داسې مسأله نشته چې انسان ورسره مخامخ کیږي او په اسلامي شریعت کې د هغې حل نه وي، بالخصوص عائلي اجتماعي د ښځې او د خاوند د کورني مسایلو په رابطه باندې چې په اسلام کې څونه توضیحات او هدایات ورکړی شوي دي، په هیڅ دین او مذهب کې د دې مثال نشي موندلی. دونه ده چې د مسلمانانو کمفکري ده او عدم توجهي ده چې مسلمانان د هغوی علمی سویه کمزور ده، نو شیطان دوی بیلاری کوي او د سنتونه یو طرف او بل طرف ته اړوي. که چېرته موږ په اجتماعي او ټولنیزو مسائلو کې اسلام ته توجه وکړو، هیڅ خبره به مو دې حل و فصل پاتې نشي. دا د یو مهم بل باب باب اللعان باندې شروع کوو. په دې باب کې نه احادیث دي، څلور متفق علیه دي، یو د صحیح مسلم دی او باقی د نورو سننو دي چې یو پکې موقوف هم دی. ښاغلو مسلمانانو وروڼو، د باب اللعان معنی د پوهیدلو د پاره اړینه ده چې یوه مقدمه کیږدو او د هغې په رڼا کې فهم د احادیثو ته ورسیږو. اصل په اسلام کې د انسان عفت هغه معصوم دی او محفوظ دی. هیڅ انسان حق نه لري چې د بل چا حریم ته داخل شي او د هغه په ذاتیاتو کې ګوتې ووهي او د هغه ناموس او شرف بې قدره کړي. د دې وجې نه خو په اسلام کې کنځاوې منع دي، غیبت منع دی، مسخرې منع دي، او دارنګې سپک نظري بدلمني منع ده، ځکه چې دا د یو انسان د لورې د بل انسان سپکاوی دی. او اسلام د عزتونو د حفاظت لپاره رب العالمین یو عظیم دین را لېږلی دی. دلته به عصمتونه او عزتونه محفوظي او په شخصي تصرفاتو د هیچ چا به نیوکه نشي کېدی څو پورې چې د شرع سره برابري. قدرمنو مسلمانانو، باب اللعان کې په دې باندې ځان قانع کوي. که چېرته یو انسان په بل انسان باندې تهمت وتړي چې ته العیاذ بالله زناکاری یا په لواطت باندې اخته، والعیاذ بالله تعالی من ذلک، الله د ټولو تعافیت د دغه امراضو او د دغه فواحشو نه حفاظت دی الله د ټولو نصیب کاندي. که چېرته یو انسان په دغه الفاظو باندې ښځه نربت نام کړي
نیابه عملی ثبوت د څلور گواهان راولي چې څوک څوک په فاحشه او په زنا باندې بدنام کی نو څلور گواهان راولي که څلور گواهان به اعتراض موجود شولل نو هغه مجرم باندې جرم تکر شو هغه ته به شرعي سزا ورکړی کیدی شي او که چېرته گواهان د څلورو نه کم و دریو دوو یوو او یا د سره نه ګواهی موندنه که نو اوس به د اسلام محکمه او د شریعت محکمه به دې قاذف ته راګرځي چا چې د تهمت الفاظ استعمال کړي دي او غله به د تهمت او د حد قذف اتیا دورې سزا ورکوي محکمه هغه به شرعي فیصله کوي چې دې انسان چې د فحشا تور په پلاني باندې لګولی و اثبات ثبوت ته یې ونه رساوه چې وې نه رسو د دې دپاره چې بل ځل په بل چا تهمت ونه وایي او د ده نه خلک عبرت واخلي د تهمت دا بازار ختم شي نو محکمه به فیصله کوي قاضي د اسلام به وایي چې په تا باندې اتیا دورې دي اتیا دورې سزا به ورته ورکړی شي او دغه انسان چې دی دا باعتماد او باعتبار ثابت شه مگر که الله عز وجل ته یې د زړه د اخلاصه توبه ویستله چې بیا به داسې نه کوم نو الله توبه قبلونکی دی ولو که دا توبه د کافر د طرفه ولې نه وي قاتله ګناهګار مسلمان خو دلته باید ځان په دې باندې قانع کړو که چېرته خاوند په ښځې باندې تهمت لګو نو دلته به حالت به جدا وي او بیا به لعان صورت منځته راځي او هغه داسې چې دواړه به د قاضي مخې ته حاضریږي قاضي د اسلام به دې میړه یا خاوند ته ووایي چې تا چې په خپله میرمن د زنا تهمت لګولی دی شابه که څلور ګواهان راوله چې دا دله رجم کو سنګسارې کو که د څلور ګواهان رانه وستل دی به درواغجن ثابت شي ولو که په نفس الامر کې دی صادق وي خو دا چې ګواهان یې پوره نه کړه نو د ده ادعا باطله شو له تهمت یې باطل شه نو اوس به دې انسان ته چې تهمت یې ویلی دی په خپله ښځه باندې کچر تا د تن کې خود نو اتیا دوری با پدبان دی واچولی شي خزا سالم او محفوظه پاتې شله او دل با قاضی د اسلام اتیا دوری ورکی اتیا دوری با ورکی زکا چې دی انسان په ځان باندې اقرار وکړ چې ما درواغ ویلی دی او میدان ته گواهان را نوستلی شول کچرتا د پزام باندې اقرار و نکړ چې ما درواغ ویلې دي خزه ته د اسلام قاضي مخرا واړوي چې مسلمانې میرمنې د دې انسان خزه آیا تا رښتیا دغه جرم اجرا کړی دی که پزان اقرار وکړ خزه به رجمیږي که حامله وه حمل ته به صبر کیږي تر څو ماشوم دنیا ته راشي او هغه خود کفیل شي د هغې نه وروسته به بیا ښځه رجم کیږي که چېرته ښځې اقرار په ځان باندې وکړه خو د ښځې دپاره رجم دی او سړی بری شي هغه باندې حد قذف نشته خو که چېرته ښځې په ځان باندې اقرار ونه کړه او ویل چې ما په هیڅ صورت باندې زناکاری او فحشا او بدلمنی نه ده کړی او دا سړی پر ما درواغجن دی تهمت را باندې تړي دا زما میړه پر ما باندې تهمت وایي نو بیا به قاضي د اسلام را وګرځېږي په طرف د میړه او خاوند د دغې ښځې ورته وایي به چې نه د ګواهان شته نه په ځان باندې اقرار کوي چې ما درواغ ویلي دي نو اوس به ستاسو تر منځه لعان صورت نیسي چې قرآن کریم هم دې ته په سورة النور کې ځای ورکړی دی نو قاضي د اسلام به ده ته پنځه قسمه کیږدي پنځه قسمونه به دغه میړه وکړي چې زما د په الله قسمی زه رښتنی مودې ښځې دا فحشا کړې ده په څلورم ځل به یو ځل بیا مسلمانان د دغه خاوند په خوله باندې لاس کیږدي چې مه کوه ګوره که په ځان اقرار کوي اقرار وکړه چې تا له اتیا دورې درکو کور مه ورانوه ظلم مه کوه د دې زنانې سره
کچرتا دی انسان فزان باندې اقرار وکنو بیا ورتا اتیا دوری ورکړې شي او کچرتا فزانی اقرار ونک او مخبل مدعا معنی ثابت ولاړو چننا دغه خزی چې زما بی بی ده دی فحشا کړی ده نو زه قسمونو ته تیاری ما نو څلور قسمه خو یې کړي کړي دي په پنځم قسم کې د الله عز وجل حکم دا دی چې دغه انسان به ووایي چې اشهد بالله زما په الله باندې قسم دی شاهدي ویم چې انه لمن الصادقین زه په خپله دعوا کې رښتونی یم او کما دروغ ویلی پنځم د الله لعنت دی په ما اوریږي کما دروغ ویلی والخامسة ان لعنت الله علیه ان کان من الكاذبین نو په دې کې به د دې میړه د طرفه نه پنځه قسم او پنځه ګواهیانې پنځه قسمونه چې آخر لعنت ویل په ځان دي بس په هغې باندې به قاضی د اسلام خزی ته مخ راواړی که دی جرم کړی اقرار وکړه چې رجم دی کو ځکه عذاب د آخرت اشد دی د عذاب د دنیا نه او که نه دی کړی وایا نو څلور ځله به زنانه قسم وکړي چې زما په الله قسم زه شاهدي ویم په نوم د الله باندې چې دا خاوند په ما درواغجن دی په ما یې درواغ تپلی دي څلور ځله به دا وینا وکړي په پنځم ځل کې به بیا دې ته وویلی شي چې مه کوه ګوره دا پنځم ځل قسم او ګواهي موجبه ده ختمونکې د قضیې د نکامو د منځه ځي که دې وویله چې نه په ما تهمت دی نو والخامسة ان غضب الله علیها ان کان من الصادقین دا زنانه به ووایي چې پر ما دې د الله غضب نازل شي که دې میړه دا خبره په صدق سره کلی وي دا درواغجن دی درواغ یې په ما تړلی دي په دې سره به د ښځې او د خاوند تر منځه ابدالابد جدایي راشي او طلاقو ته ضرورت نشته دی په دې سره به د ښځې او د خاوند تر منځه ابدالابد جدایي راشي او لعان واقع شه اوس راځو د دې باب هغه احادیثو ته شفدي مورد كراغلي دي بسم الله الرحمن الرحيم وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ده عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما سخر روايت ده قال ده واي سأل فلان يو فلان كي سڑه راغ پختن وكڑ فقال وي ويل يا رسول الله ايد الله رسولا أرأيت ما خبرك أن لو وجد أحد امرأته على فاحشة كفمك أو كسب الفرز خبل ميرمن فبي حيائي أو بدل من أيماني غير كان دي كيف يصنع دامي ربط كوي إن تكلم تكلم بأمر عظيم كدا حال وايي أو خبرك إنو دا ديرا نا قابل برداشت لو یا خبر ادا چې د خپل خزه د فاحشی یال وای وین سکت سکت علی مثل ذالک او که چپات کیږي دا چپات کیدلم د ضمیر نه منی دا ام ډیر لو یا خبر ادا یو روایت کې ور سره دا ز پښو ویډیو ک دوی دواړه وجنی تاسو پیرا پاتېږي محکمه والا او دغه انسان اعدام وی فلم یجبه نبی علیه الصلاة والسلام هیڅ ډول جواب ورنک فلما کان بعد ذلک اتاه سو خرست دوباره دا سړی به راغې رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته فقال وی ویلا ان الذي سألتك عنه داغ خبري پرابطه چې ما دتانه پوښتنه کړې و او تا هیڅ جواب نو را کړې قدیب تولیت به ز په هغه قضیه او لانجه باندې اخته شوم د خپل خزي سره می په زنا باندې پردې ناری نه ولید فانزل الله الآيات في سورة النور ده قضیه ده حل و فصل ده پار الله عز و جل ده سورة النور آیاتنا را نازل کرل فتلاهن علیه و وعزه نبی علیه الصلاة والسلام
دغه آیاتونه تلاوت کړل په دغه خزه او خاون باندې او وعظ یې وکړ دې نارینه ته وذكره او د عذاب د الله نه ویره او اخبره او په دې خبر کړ چې ان عذاب الدنیا هو من عذاب الاخره چې عذاب د دنیا معمولی دی په نسبت د عذاب د آخرت کې درواغ دی ویلي تهمت دی ویلی په خپله میرمن شارا واړو چې محکمه تعالی اتیا دورې حد قذف در کاندي د دنیا عذاب معمولی دی او آخرت کې بدلانجې نخلاصي قال لا دغه سړی وویل نه د الله رسوله خبر حقیقت او واقعیت ده ما سره نه گواهان شته خود خپل سترګو لیدل می دی والذی بعثک بالحق باغ الله می دی قسمی چې ته په حق رسول الله را لېګلې ما کذبت علیها ما درواغ نه دی تړلې په خپل میرمن باندې ثم دعاها بیا نبی علیه الصلاة والسلام لمیرمن را وغوښتل فوعظها كذلك مدق قصير وعظ ورتوک که جرم دکړی پزان اقرار وکړه چې دنیا کې سزا درکو آخرت کې بل ګنا پاکي او د دنیا سزا معمولی د آخرت د عذاب په مقابل کې قالت لا دغه میرمن چې وویل نه ما دا جرم نه دی کړی یو روایت کې لږ غوندې قلار شو داسې راغلی دي چې قرار شو له اراده کړه چې پزان اقرار وکړي بیا ویل اننا خپل قوم نشم شرم ولی والذی بعثک بالحق زما دی په هغه الله قسمی چې دی په حق پیغمبر را لېږلې زه صفای مود میړه پر ما باندې بیزه تهمت تړلې ده انه لکاذب دا درواغجن دی فبدا بالرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم سلیرا میدان تکو پاغي شروع وکړه فشهد اربع شهادات بالله نو هغه د الله په نوم مانی څلور قسمونه مسلسل وکړه چې ما دروغ نه دی ویل اسما د الله قسمی جدي میرمن دا فاحشه کړې ده ثم ثنا بالمرأة بیا هغه پنځمه ور سره دی مبارک حدیث کې ذکر نه کچ آیت کریمه منګ وړاندې ولست چې سړی ویلې چې پرما دې د الله لعنت کما په دې خزبان دې درواغ ویلې وي پنځه قسم د نارینه او د میړه پورا شو ثم ثنا بالمرأة بیا رسول کریم صلی الله علیه وسلم خزه تراستون شو ثم فرق بينهما واغ خزهم دقسي سلور قسم وکړه به پنځم قسم وک بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم د دې تر منځ جدائی را واستل د عبد لبد پار جدا شول ورسدل نحس و ودرشتم لمبر حديث تا وعنه رضي الله تعالى عنهما او دغه ابن عمر رضي الله عنهما څخه روایت ده جان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للمتلاعنين بيشك رسول كريم صلى الله عليه وسلم حغدو تا چه خزو خاوند او یو په بل باندې تهمت ویلو متلاعنين یو په بل باندې لعنت ویلو نبی عليه الصلاه والسلام ورته ویل دا شخونه دلک څنګه چې تاسو فکر کوی حسابكما على الله پټ حساب پر الله دی الله بسره حساب کوي احدكما كاذب يو پتا سکه حتمن درواغ جند یا میړه درواغ جند په خزه تهمت ویلې دی او یا خزه درواغ جند عمل کړي دی اوس منکر ده نه دواړه صادقان استه او نه دواړه کاذبان استه حتمن تقسیم د خبر دی یو صادق دی پتا سو کې یو کاذب دی خودون ادا چې کاذب په خپل کذب معنی اعتراف او اقرار نه کوي چې ما درواغ ویلا اوس به شرع ظاهر ته ګوري او پتا سو معنی به قانون د لعان تطبیقی دی نو خزای د خاوند او خاوند د خزینه هم داسه جدا کړل لا سبيل لك عليها اي خاوند استا حق نرسيگ پر دي خزبان دي قال يا رسول الله دا الله رسول مالي ما چکم مهر ورکل وزما مالغا کم خوالان
زغوارم چه زما محرما تاوالشی. فقال ویل نبی علیه الصلاة والسلام ان كنت صدقت عليها كتا واقع دا وكري پدي زناني باندي او تصادق او دا كاذبي فهو بما استحللت من فرجها حساب شمهر بهغه چكي تازان تا دهغه فرج حلال گنليو وان كنت كذبت عليها وكتا تهمت ويلي فزنان باندي بيا هم دخل مهر مستحق ني فذاك ابعد داد مهر بيت حاصل ولتا تدير لريدي د حقنا لك منها ددي خزنه پهيت صورت کې تو ورکړې مهر نشي اخستلې نو حديث نه دا معلومه شو چې په نفس الامر کې په دغه دواړو کې یو دروغ جن وو او دا معلومه شو چې د خزې د صدق او کذب دواړو صورتونو کې خاوند د مال مستحق او د مهر دراګر زولو مستحق نشی ګرځیدلی ګور د اسلام دقت او باریکۍ ته چې د نفسونو د بچاو د پاره یې څونه کوشش کړی دی خو چې کله نفسونه ځان په خپله حلاکت ته غورځوي او په نظام پسې ټولې دروازې بندوي بیا به محکمه د اسلام را پاڅیږي او د حق فیصله به کوي اگر که د یو چا په ضرر باندې ولینی ځکه د اسلام قانون اعلی او بالاتر دی د ظلمونو نه ظلم پکې نشته دی پرېږده چې هر مستحق ته خپل حق د استحقاق ور ورسیږي 9 لمبر حدیث وعن انس رضي الله تعالى عنه لا انس بن مالك رضي الله عنه تخريت ده ان النبي صلى الله عليه وسلم قال بيشك النبي عليه السلام فرمایلی دي ابصروا هات صدا خذت ساري فان جاءت به ابيض ثبتا كما شمي وزيغا وتكسبن ثبتا چد خو يختان والا يختاني بالکل خو فهو لزوجها نداد دي خزد خاون نپیدا دي او دا خاون درواغ ویل دي وإن جاءت به اكحل كچرت دي زناني ما شم وزيگو چه تورستر گيو جعدن او کوتل او لنده پوچه وجود او یعنی گلگوت او فهو للذی رماها به نو دا پیدا دی د هغه زناکار نا چې دی خاون خپل خزه په هغه معنی بدنامه کړی و یو روایت کې راځي لولا ما مضى من کتاب الله لکان لی ولها شان کچرته د الله قانون په منځ کې نو وینم ما به دی خزه سره کتلې و یعنی ما ته په دلایل قرائ نو دا ثابتیږي چې دا خزه زناکار ده خدا الله کتاب دا دی چې د دوی ترمنځ د لعان وشي او د قتل و قتال او دا رنګ د وجنی مسله دی پکې نیوي وګوره د اسلام لطافت او مهربانۍ ته چې قاضی د اسلام ته په قرائنو باندې معلومه شوله یا علم القاضی معنی معلومه شوم هغه اقدام د حد نشي کولی خزه نشی اعدامولی سړی نشی اعدامولی خزه او خاون میړه او خزه به د یو بل نه جدا کیږي د دې تهمت په ویلو سره وړاندې مونږ وویله که دا تهمت د پردو پردو ترمنځ وي چې پردی خزه په پردی خاون یا پردی خاون په پردی خزه باندې تهمت ووایي هلته به مدعا ثبوتیږي اثبات ثبوت ته به رسیږي کونه شول درواغ جن تبا اتیا دوری پشا باندې محکمه د اسلام اچي او پدی سره با لنده غردان او دارنګي به حیا خلق کنټرول شي او بیا بچر ته فکور کلی بازار او مندوي کې د بل مسلمان ناموس ته پسپک سترګ باندې نګوري دلت علم القاضي موجود رسول الله صلى الله عليه وسلم دا شک ترغن ک چما ته دا شخکار گویا کی چې دا خزه بد عمل دا او دا سړی رښتونه دي خو په علم القاضي معنی فیصله نشي کېدلې دلیل جدا شه ده چې محکمه به د دعوی د اقامې د پاره د مدعی او مدعا علیه نه دلایل غواړي او په دلایل به فیصله کې دي شهغه دلایل چې په واقعیت معنی بناوي 9 لمبر حدیث ته ورسیدو وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت ده چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم امر رجلا یقینا
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑی تا حکم کن یزع یدہو عند الخامسة علا فیه چه چلور قسم دی میڑو وکڑو پینزم تی زان تیارو پلاس نیول خلبند که اوور توی وی چین نها موجبا خبردار گردا پینزم قسم قسم چه دی دالا زیمون که دی فراق دی خزد نبی لیگی تب داغی نبی لیگی مکو گر پینزم قسم نعم آغا سی صحابه کرام وکل سڑه ایبن که دی پینزم قسم نا چه سوچ او فکر و کبه پینزم قسم و کاغی ویل پورا سوچ او فکر می پکڑه دی حقیقت بیانوم اللہ قسم دی پا ما دی لعنت دا اللہی کمی دروغ ویلی پا دی خزبان دی حتمن دی زنا کرده دا نویست خزد خاوند و خاوند خزن جلا شوال دا حدیث دلیل دی پا دی چه دا حاکم دا پار پکار دی چه کوششو کی پا منکولو دا قسم نا ذکر چه اصنی چه درواغ مخیترانشی و حق حق دارتا و نرسیدی نه سوات سلوی ختم لمبر حدیث دا دی باب وعن سهل ابن سعد رضی اللہ عنہما لسهل ابن سعد رضی اللہ عنہما زنی روایت دے فی قصت المتلا علینی پا قصد حق خزی و خاون کی یو بالمانی چی لعان ویلیو قال وای سهل رضی اللہ عنہ فلما فرغا من تلاعنیما چکل خز و خاون دوار پارغ شد لعان ویلونا قال سڑی زاپ خبر وقلوی ویلا کغبتو علیها یا رسول اللہ نمسکتوها ما با درواغ ویلی پا دی مانی کمی ورد خز ویلا و دزان سرمی سار اکلا فتولقها ثلاثا فدری طلاق مانی طلاق اکلا قبل ان يعمره رسول الله صلى الله عليه وسلم مخد دينا چه حكم ارتوكي پیغمبر علیه السلام حدیث متفق علیه ده واقع الامر خدا سو چه طلاعن او لعان اجراءات چهو دا پخبلد نکاح ماتون کیو طلاق تا ضرورت نو خدا دغا میر غیرت پو جوش باندی راغه او ده غدا وسوسه و چه اصی نه پیغمبر علیه السلام را تووی چه دا میرمن دی کور تبوزا نو ده سرنه تصرفات پا خپل تبا بانده وکڑه چه زدا خزا خزا نگرنم او ده مان آزاد او طلاق ده دری طلاق وروا چولو خوگورادا ده پیغمبر علیه السلام امر نو زک مخی ورتویلیو لا سبیل لک علیها ستا پا دی خزمانی کم حق پاتی نده یعنی پس دلعان نستا ملکیت د زوجیت پا دباندی نشتا سی مسلم یو زرو چلور سو دری نوی حدیث که دا تیر شوی دی نستا طلاق نو اقی کی گزدک دا طلاق دا حقوع محل نشتا ده خودی سڑی طلاق دا خپلی تب ورکل او جدائی خو آسی هم را غلی و او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ورتا غصا کڑی و پا اغا حدیث کی چه ده محمود ابن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخر روایت ده پا اغی کی تیر شوی دی چه غصه ور تکڑی و چه دا کار با دی نکولی یعنی طلاق و تضرورت نشتا دی اسی هم پردی شوی او جدا شوی ده میرمن استاد تانا نه سو یو سو لختم لمبر حدیث تو رسیدلو وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ده عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما تخري ويده كأن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوصل رسول كريم صلى الله عليه وسلم تراغ فقال ويولا إذا الله رسولا إذا الله رسولا إن امرأتي لا ترد يد لامس زما خزا پرده لاس دزان نانست نوی این امرأتی یقینن خزا زما چه دن واپس کوی لا ترد ید لامسین پرده لاس دلاس وحون که لاس دزان نواپس کوی مراد دی خبر داو چی کچر تا زما خز نمطالبه وشی نو دهاغ نمطالبه وشی چه دا مال راکا و دا مال راکا نو بس مالو نزما تبا کئی خیرات غرول ورکئی خوب آغی من لال پام نکوی نو دا خبر چه دی انسان وکڑا مراد دیزه که زناکاری نده چه دا زناکار لاس نو پس کئی
قال غربها. نووي لرسول الله صلى الله عليه وسلم چدا سستا پا مالونو کی خیانت کئی نو دزان نے درک دزان نے جدا کا کنا یعنی طلاق ورطور کا رخصتی کا. قال اوی لخاون دیا خاف وانتت باها نفسی ودیرے گم چزڑ بران یوسی یعنی قرار دزڑ من رازی بید دی میر مننا. قال فاستمتع بها نبی علیہ الصلات والسلام ورتو فرمائی لی نو پایدت نا اخلق نستا میرمن د سر دیوی. دا روایت ابو داود نقل کړی دی او دا رنگ مسند بزار نقل کړی دی. ورجاله ثقات نو د دی راویان ثقات دی. واخرجه النسائی من وجه اخر په یو بل سند سره امام نسائی دا حدیث نقل کړی دی عن ابن عباس عند ابن عباس رضي الله عنهما انا بلفظ فدا سلفظ النبي عليه السلام ورتول طلقها دا خز طلاق قد زان ندرك كن. قال لا اصبر عنها صبر مت نراز. قال فامسك هذا زان سري وساتا. ددي حديث ما نداوا چيو صحابي د صحابه کرام نو مشوري د پیغمبر عليه الصلاه والسلام تراغه او غته شکایت وک جزما خز زما مالونه یو بل ور کوي ززان ل غریب ما او دا خز میرا پاتیږي چې څوک ته زما مال غواړي نو غا خیرات ګرو ل زما مال ور کوي زی ګټما او دا خز لیلا مې زما د مال حافظ او ساتون کې نه دا نو زما شکایت ته پزنانه باندې ګور د زنا تهمت په ونه تړه کنایتن او نصراحتن. نو نبی علیہ السلام ورته ویل دریک کنه طلاق کا ویسړ می تین کی گدا خو مومن زنان دا او هیڅ کله د زنا تهمت نو. زکه پیغمبر علیہ السلام ورته ویل بیا نو د ځان سره وساتا یعنی دغه تصرفات کنټرول کا چستا مالونه دی بل چاله نو ور کوي خو خیر دے صبر ورته کمیت والا قوا دل ته هیڅ کله دا نو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پوه شو چې دا خزه بدنامه ده او دی نبی علیه السلام دې سړی ته وایي چې دا د ځان سره وساته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پیغمبر علیه السلام کله هم په دوستوب باندې چاته امر نه دی کړی او نه دغه د شان سره دا مناسب وه بلکې د خزی د خیانت مالی او د سوء تصرفات او شکایت ورته راغې. نو نبی علیہ السلام ورته ویل بل خزه به وکړي دری که کنه هغه ویل زړه مې نه کیږي وایي ښه د ځان سره وساته او حالت یې کنترول وه چې ستا مال نه لیلاموي. نو داسې نه وه چې ګنې تهمت د زنا پې ویلی شوی و. که چېرته تهمت د زنا و نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هېڅکله به یې داسې فیصله نه کوله. نه سو دو څلوېښتم لمبر حدیث ته ورسېدلو فرمای وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه دا ابو هريره رضي الله تعالى عنه نه روایت ده ده فرمای چې انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم چې د پیغمبر عليه السلام نو اوریدل چې هغه ویل حين نزلت ايه المتلاعنين چې کله نازل شو ايتونه د دوو لعانين او ايما امراه ادخلت على قوم كم زنانا چراونه سيو قوم ته من هغه ما شوم ليس منهم چې دغه قوم څخه نه دي فليست من الله في شيء نو داد الله په هیڅ ذمہ واری کې نه ده ولن يدخلها الله جنته والله به هیڅ کله د شخص داخله نه کی جنت ته چې زنا کار نه کوي او پردي حملونه په خپل نس کې راوړي او به وایي چې دا زما د خاون نه پیدا ده په داسې حال کې چې هغه به د زنا نه پیدا وي نو دغه زناکار ښځه به جنت ته داخله نه شي. وایما رجل او کم یو سړی جحد ولده چې انکار وکړه د خپل حق بچی نه وهو ينظر الیه او د سره علم شته دی او دی ورته ګوري چې دا خو زما سوی دی او منکر شه چې دا د مانه نه دی. احتجب الله عنه الله به ترنه پټ شي په قیامت کې رحمتونه به نو پرې نازل نه کړي. وفضحه على رؤوس الاولين والاخرين او دغه سړی چې میرمن مانی تومت ویلې دی په ناروا نو الله عز وجل به دې شرمنده او رسوا کې په داسې حال کې چې مخکني او وروستني ټول امتونه به په میدان وحشر کې ولاړي.
حدیث ابو داود او نسائی ابن ماجه نقل کړی دی، ابن حبان صحیح بللی دی، حدیث حسن دی ترجتن. دا حدیث په دې معنی دلالت کوي چې مسلمانانو یو په بل معنی تومتونه مووی. وعن عمر رضي الله تعالى عنه سودري تلو يختم حديث لعمر فاروق رضي الله عنه سقر روايته ده فرماي من أقر بولده طرفة عين شاج بخبل بچي بانده اقرار وكدستر كده رب باندازة بانده وقت فليس له دل جائز ندي أن ينفيه چه سبالة دي بچي نينكارو كي جداد مانا ندي يوزلي في اقرار كده. أخرجه البيحق وهو حسن موقوف. دا حدیث بیهقی نقل کړی دی، حسن موقوف دی، دی کې مجالد ابن سعید ضعیف راوی دی. على کل حال دا موقوف دلالت کوي په دې معنی چې خپل حقه بچی نه انکار ناروا دی، چې ته معلومه شوله چې دا ستا بچی دی د هغې نه انکار ناروا دی. 944 د باب اخرنی حدیث ته ورسېدو. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه لا ابو هريره رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی جان رجلا قال يا رسول الله يو سړي ویل اے د الله رسول ان امراتي بشک زما خزي ولدت غلاما اسود تور زيرا وړه دې درنګ تک تور دې. قال هل لك من ابل النبي عليه السلام ورته ویل سړي او خان لره. قال نعم ويو خان لرم. قال فمالوانها دا غي اساسي او بنيادي تا چې د خانو کاروبار شروع کو سره کوم خان دې خزيو ويخز نرسرو خانو. قال قمر سرو. قال فهل فيها من أورقة ايوستا بوخانو كي خاكسترو خل رنگ وخشتا دي يرو رنگ. قال نعم ويولي نشتا دي تور رنگ وخ بكشتا دي يرو رنگ. قال فانا ذلك تا خسرو خو سرو خا خستيو او خبل تخم دي دي دو خانو دا تور پكي دا کم زيراغي دا خل پكي دا کم زيراغي. قال ولا غكو تشكاكا لعله نزعه عرق كيديشي شي دغه بچي د وخچي د خپل پلار په سیر معنی نه ده دا کوم رګ راخ کلی نکډر نکت شوي وي. قال فلعل ابنك هذا النبي عليه السلام ورته ویلا چکیدیشي استاد ازوی چې د رنګ تور دی او ته سوري د رنګ نه او زوی د تور دی نزعه عرق دا هم کم د پلار نک ډر نک رنگ رګ ځان ته راخ کلی وي ستا په پلارانو او نیکونو او ډر نیکونو کې به تور رنګ یې نیکه تیر شوی دا نمسی او کړوسی او کودی خپلو نیکونو ته شوی دی که ته پلار د دې یي تا ته په رنګ کې نه دی شوی نیکه او ډر نیکه ته شوی دی لکه اوښان چې د خپل اوخ ته نه دي شوی په رنګ کې او وړاندې کوم بل نیکه ته په رنګ کې تلی دي. وفي رواية لمسلم ان مسلم في رواية كرازي وهو يعرض بعين في يهود دي سري اشارات دي خبر تو چدا بچه دزان نفي كي چدا كنس ما بچه نده. وقال في آخره آخر دا حديث كرازي ولم يرخص له في الانتفاع منه نبي عليه السلام ولا هيت اجازة ورنقل چدا زوية دزان نجودا وشميري. حديث پا ديماني دلالت كيب په نسبونو کې ډېر زیات احتیاط پکار دی حتی الامکان د چا بدرنګي بچی ته ارمونه مه ویوه مسلمانه چې دا د خپل پلار نه دی پیدا دا د پلانۍ ښځې بچی دا د هغې د میړه نه نه دی پیدا ځکه رنګ کې بدل دي قیافه کې بدل دي پلانۍ کې بدل دي دا څکه مه ویوه چې کله کله بچی هغه نیکه او ډر نیکه او ور نیکه او غر نیکه ته خیږي په رنګ کې نو پلار به یو رنگی بچه به بل رنگی لکه په حدیث د اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنهما کې چې راغلی و چې اسامه تک تور او زید رضی الله تعالی عنه چې د هغې پلار و هغه سور رنګ یې سړی و لیکن الله د هغې نه سکه دغه ماشوم تور پیدا که. الله د رنګونو ورکولو والا دی. په مسلمان باندې ټولې دروازې د تهمت بندې دي چې مسلمان د چا تهمت په ځان کې قبلوم او تخپل پچامن تهمت موه وا چې ته خو پلار ته نیتلې ته خو نیکه ته نیتلې نو ته به ارمونه کام کوه مسلمانه د مسلمان په ناموس مانی عبس تور ونه لګې کدی ولګو یا به اثبات ثبوت ته خبره رسی د قاضی په مخ کې او کنو بیا به محکمه ته تا حد قذف سزا درکې. په دې سره د کنزلو دروازې په اسلام کې وتړلې شولې
او هیڅ مسلمان له پکار نه دی چې د ځان نه فاسق جوړ کی او په پردو نسبونو کې ګوتی وی اله العالمین مقتول مسلمانانو تعادل او انصاف نصیب کې او زموږ خواهشات او طبیعتونه او مزاجونه د شرع برابر کې او زمونږ خلی کنټرول او محفوظ کې د تهمت ویلونه او زمونږ نوامیس محفوظ ساتي د بل چا د تهمت ویلونه امین یا رب العالمین وصلی الله تعالی علی نبینا محمد وعلى آله وصحابته اجمعین برحمتک ارحم الراحمین. ترې نبی یا واتساپ.